ډیر لوی مرستيال اجي ابو برمان امنزاده سه بولارد دنه دنه غونډه پاله تاسو کو چې سم نن خډيره درنا وړي رخواګه وړي شاندار غونډه تاسو احساسوي ولا ز خپل ډیر زیات خې احساسو ما د دې خاطر چې یو سلويختم کلیزه او د امارات افغانستان دوستي دا غشو نو ډیر ماته د افتخار زه ده چې زه هم دا یو سلويختم کلیزه په امارات کې منځم او ټول پښتانه چې زه ګورم ډیر خوشاله کېږم دا زمون د عزت هغه ده کنه د یو عزت مونږ ترا کړ شو او نور ډیره خوشاله یو د ټولو نه انا زه فکر کوم چې دا په ما باندې لکه اختر غونډه ده دا یو هوجی صاحب دا غونډه لري خیر نشي تاسو په شان د مشرانو نه دا توقع دا امید ته هیله لرل شو دا غونډه بیا بیا راګو نه ان شاء الله که چیرته مونږ ته زمینه مساعده شي کنه په امارات متحده کې اوس سره رقم چې سفیر صاحب ویلې یا قونسل صاحب ویلې چې موږ د افغانان د خاطر دلته به دوی خبرې کړې دي امارات سره چې د مکتب د خاطر زه ورکه افغانانو کور د خاطر چې هغه ملي هغه ولري دلته دوی کوششونه روان دي چې دوی زه ورکه خپل هغه کلتور هغه ننواد چې کل افغانان سره یو شي یا اختر راشي یا یو خوشاله راشي یا جشن ازادي راشي هغه زه کې به مونږ لکه دغه قصر چې مونږ هغه کوله به د افغانستان د خاطر به ان شاء الله چې کوم ورځ راځي یا اختر راځي یا نیک ورځ راځي هغه ته بس مانځو ان شاء الله شمشاد ټلویزیون مینوال له پټول نه لای کی ګوري کیسه پیغام لري شمشاد نه به مخامخ چې مسافت کړی یار منی بس شاد چې غیبت کړی یار منی نو دا شعر مې د خطر ول نه دا صاحب چې شمشاد په ټولو زینو کې ځان رسولای دی او مونږ غټ افتخار لرو شمشاد ټلویزیون باندې چې په هر موقع کې دی مونږ سره راځي او دا انعکاس افغانان ته وړاندې کوي نو د شمشاد نه د تاسو نه ډیره مننه کوم چې په دې ورځ کې هم تاسو به زحمت وی سراغ لی ډیر افتخار مونږ ته وبخه چې تاسو په پاتره چې شمشاد صرف ټلویزیون نه دار لره اوبر د پښتنو یو ملي سنگروم دی بالکل بالکل دا خدای سره مننه مچ د ټولو افغانانو پښتنو دا چینل دی نو لره اوبر په کې نشته فارسی پښتو په کې نشته الحمدلله زه دا غټ افتخار کوم چې شمشاد لرو په امارات متحده عربی کې ډیره مننه ډیره مننه